𝐵ِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی و. په پروګرامینګ فنډامنټل کې په تیر کلاس کې موږ د کنډیشنل سټیټمنټ مختلف ویریشن کتلي وي. کنډیشنل سټیټمنټ کې موږ اف کتلی و، اف سټیټمنټ یا nested if هم کتلی و، دا نه علاوه ایلس هم کتلی و او nested else هم کتلی و. اوس موږ سره د دې نه بعد یو بل کنډیشنل سټیټمنټ دی، موږ ورته سویچ وایو. نو د سویچ مختلف پروګرامینګ اگزامپل باندې مختلف ویریشن موږ ګورو. نو سٹارټ کوو د فرست اگزامپل نه. دلته ما د یو انټیجر ټایپ ویریبل ډیکلریشن وکړلو او دغه لمه لیبل ورکړو یا دغه لمه نیم ورکړلو چوایس. خو په دغه کې به موږ سره په دغه چوایس کې به نیومریک انټیجر ټایپ نون فریکشنل ویلیو راځوي. که 1 پکې انپوټ کې نو 1 به موږ سره مطلب وي چې سٹارټ، که پکې 2 مې انټر کړلو دغه به مطلب وي چې سیټینګ، او که پکې 3 مې انټر کړلو نو دا به موږ سره څه شوي، دا به موږ سره ایگزیټ وي. نو په رن ټایم باندې 1 2 3 په دغه کې اني نمبر تاسو انټر کولای شو، موږ مطابق په تاسو سره اپریشن شي. دغه نه علاوه که بل نمبر انټر کینو موږ سره د سویچ کوم ډیفالت سټیټمنټ ته ډیفالت سټیټمنټ برن کیږي. اوس دا سویچ سټیټمنټ چې کوم اپریشن دی په دغه باندې ځان پوي کوم دی موږ سره څنګه کار کوي. ګوره دا سویچ کوم دی په دغه ځای کې چې کومه مطلب دا دغه په پیرامیټر کې کومه ویلیو راځوي، دا ویلیو به موږ سره کانسټنټ وي. په کانسټنټ ویلیو باندې دا شی کې دا اپریشن کی. اوس نورمالي تاسو چې څومره کتلی تاسو به په نمبر کتلی 1 2 3 داس شکل کې. دغه مخکې ممکن دی چې تاسو د سویچ سټیټمنټ کتلی، حالانکه موږ سره صرف 1 2 3 دا کانسټنټ نه دی بلکې موږ سره کریکټر هم کانسټنټ کېدای شي، ځکه چې موږ د کانسټنټ مختلف ټایپس کې ویلي وو چې موږ سره کریکټر کانسټنټ، کریکټر کې بیا موږ سره سټرینګ کانسټنټ هم شته. دغه نه علاوه نور ټایپ کانسټنټ هم شته چې کوم موږ سره لکه بولین کانسټنټ دی، عام موږ سره کانسټنټ کېدای شي. دغه نه علاوه تاسو ته مو ویلي وو چې لږ مخکې لاړ شو، زه به تاسو ته یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړ کړم چې هغه موږ څه نامه ورکوو، هغه موږ انم نامه ورکوو. انم موږ سره څه دا انیومریشن راوتلی، دا موږ سره دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. زه به د مختلف اگزامپل کې په انم باندې زه تاسو ته وښیم چې موږ څرنګه انم، اول خو به په انم باندې په اگزامپل باندې تاسو پوه شو چې انم کوم قسم ډیټا ټایپ وي، او بیا به دلته تاسو یوز وکړو. فی الحال موږ په نمبرز باندې دا شی کو د سویچ د مختلف کیسز دا رن کوو. نورمالي په سویچ کې انټرنلی چې کوم د کرلی بریسز وي په دغه کې موږ سره څه شی وي، کیسز وي، او هر کیس په ټرمینیشن پوینټ یا مطلب د چې کوم دا کیس دی کدا فور ایگزامپل سلیکشن وشولو دلته دغه کوم نمبر اف سټیټمنټ دی دا یوم کې دی شي ملټیپل هم کې دی شي. دا سټیټمنټ به څه شي کې لاست سټیټمنټ به بریک لیکي. واجه څه که زه بریک ونه لیکم نو دغه نه بعد چې د کوم نوري په کار دی چې ما سره کدا چوایس کې زه ون انټر کم چې ما سره صرف دا بلاک رن شي دا نور سره ونه کسي، مله دغه کمپیریزن سره ونه کې په یو ټیم کې په دغه چوایس کې یو قسم ویلیو یا یو قسم اپریټر یا یو قسم کانسټنټ وي. نو دغه لپاره موږ څه کړی دی، ټرمینیشن هم کړی په بریک سټیټمنټ په هر کیس کې دننه په یو لاین کې لیکلی شي. بعض اگزامپل ممکن دی چې پکې راشي چې دا ما په یو لاین کې لیکلی، لکه دلته به زه تاسو ته وښیم چې یو لاین نه ما څه مطلب دی. دا مې دغه ځای نه چې کړو دا مې کټ کړلو، دلته مې راوستو، دلته مې چې وکړلو دا مې راوستو، دا مې موږ سره یو ویلډ سینټیکس دی. خو نورمالي چې څومره موږ سره پکې ویزیبیلیټي خاوي هم راخه دا اوس پته نه لګي چې دا یو سټیټمنټ دی که ملټیپل سټیټمنټ دی، حالانکه دا موږ سره ملټیپل سټیټمنټ دی. اوس په دغه چوایس کې کما 1 انټر کړلو نو دلته دا کیسز چې کوم دي دا سویچ او کیسز دا موږ سره څه دا کی ورډز دي، دا پری ډیفاین مینینګ لري. اوس دلته تاسو سره بچی شوی همیشه لپاره په دغه کیس کې په دوزه کې به تاسو سره کانسټنټ ویلیو وي. هغه کانسټنټ ویلیو مختلف ویریشن کې دي شي. پهله موږ په نمبر باندې ګورو، که 1 وي نو تاسو سره بچی شي دا کوډ به ایگزیکیوټ شي او په بریک باندې بچی شي. دغه چې کوم دا کرلی بریکټس دي دغه نه به کنټرول بهر وځي، په بریک باندې موږ سره کنټرول بهر وځي. چې بهر وځي کې دغه نه بعد تاسو کوډ لیکلی، مثال دغه نه بعد نور څه اپریشن کړي خو اب ایگزیکیوټ شي موږ سره چې موږ سره ریټرن 0 مله دا پروګرام نورمالي ټرمینیټ شولو. زه به راشم دلته بچی او کنده به کمپایل کم،
که کمپایلیشن کې څه مسله پکې وي په کوم ځای کې په کوډ کې نو هغه ماته څه شي کې هغه ماته وښیي. ګوره دلته مو دا بعضې کیسز په ملټیپل لاین کې لیکلی دا فرست کیس مو په یو لاین کې راوستو. اټ مین چې دواړه مې موږ سره ټیک دي مسله په یو کې هم نشته. خو نارملي ښه داسې ښکاري چې تاسو څه شی کړی دغو په منځ کې ایډنټیشن کړی یو سپیسینګ د پکې وي او دا په ملټیپل لاین کې وي. زه به راشم دا به دغه ځنه رن کم چې رن مې کړلو ما ته یې څه شی که او دلته ورته وخالي هم دي مطلب دا چې دا پروګرام که ما جوړ کړلو او چاله مې ویر کړلو. مثال په لایق کې موږ په بعضې ټیم کې څه شی کوو مختلف قسم انسټالیشن کوو. موږ له په انسټالیشن ټایم کې مختلف قسم کیز ورته وښیي چې دغه کیز نه ټرمینیټ کیږي دغه نه کنټینیو کیږي دغه نه یو بل سټیپ ته واوړي نو هغه څه شی او ایګزیکټلی موږ سره داسې قسمه سټیټمنټ یې لکه دا اوس دا ما سره فار ایگزامپل د یو سافټویر سیټینګ دی ما رن کړلو ما ته یې چې که ته څه شی کې ته دا پروګرام سټارټ کې ایزیکیوشن یا رن کېدل یا انسټالیشن خو ونه هغه کته دغه سافټویر نه سیټینګ ګوري ټو هغه او کته چې نه غلطي کې رن شولو زی ایگزیټ کام ختمامي نو دغه پر 3 هغه فار ایگزامپل مو چې کړلو زی سیټینګ لسم مودل ته 2 والو چې انټر مکړلو نو دلته تاسو کته شو کوم یو بلاک لا کوډ لاړلو پهلا بلاک چې کومو د سٹارټ ولای پرې خو موږ سره اوس په دغه کې موږ خو صرف د انډرسټانډینګ د کنسپټ لپاره د یو لاین لیکل دغه کې پورا کوډ کې دی شي نو موږ سره یک کنسپټ یو دا چې مطلب کله چې ته په ملټیپل بلاکس کې یو سپیسیفیک بلاک یا یو نمبر اف لاین دا سلیکشن کې او بعضې شی کې دا اګنور کوي دا پرېږدي ایگزیکیوشن یې نه کوي نو لپاره موږ سره داسې قسمه سټیټمنټ استعمالیږي دا به زه ختم کم زه به ری رن کم فار ایگزامپل که زه دغه ځانه شی کم زه دا 1 کم ما دغه ځانه شی وکړلو 1 مې انټر کړو نو 1 یې موږ سره زه غواړم چې دا کنټرول کوم بلاک له لاړ شي سټارټ بلاک له لاړ شي دغه ځانه مې رن کړلو نو دا ما سره چېرته لاړو سټارټ بلاک له لاړلو دغه ځانه به زه دا ری رن کم دا 3 به ویر کم فار ایگزامپل دغه ځانه ما شی وکړلو ما 3 انټر کړلو چې انټر مې کړلو اوس دلته ما سره سکرین څه لا ولاړ دی واجه دا چې په دغه ټول کې ما سره بای ډیفالت په خپله باندې د ګیټ سی ایچ فنکشن په دغه آی ډي کې دی ورنه دا به موږ سره اتوماتیک شی شوی وای ټرمینیټ شوی به ختم شوی به وای خو البته هغه بلاک له لاړلو په دغه بلاک کې دننه هم تاسو ایگزیکټ فنکشن هم لیکلی شو مطلب دغه بلاک له راغلی ما خو پکې میسج لیکلی چې ایگزیکټ په دغه کې نه تاسو د ایگزیکټ فنکشن هم لیکلی شو ایگزیکټ موږ سره د وینډو بلټین فنکشن دی چې په دغه باندې چې کومه اکټیو وینډو وي دا په ختمیږي نو تاسو پکې هغه فنکشن هم لیکلی شو دا موږ سره یو یوز شو چې خو اوس دلته که فار ایگزامپل دغه نه علاوه دا خو موږ سره کیسز شول که فرست 2 نو دا شو که 2 شو دا شو که 3 شو ملټیپل کیسز تاسو سره پوسیبل دي هغه په تو کې یو نو نمبر وو بیا به کوم یو بلاک رن کیږي دا به یو رن کیږي بیا به موږ سره ډیفالت شو کوم بلاک ډیفالت بلاک پر رن کیږي دلته زراولم دغه ما شو کو 6 مې انټر کړلو چې انټر مکړلو نو چې ور کړلو ان ویلټ چې کوم ډیفالت بلاک ته ډیفالت بلاک موږ سره رن شولو نو دا موږ سره یو ایگزامپل وو د سویچ والا زه یو بل ایگزامپل لسم دلته دا ما ملټیپل په شي کې لیکلي دلته اوس کیسز زیات شول په سنگل لاین کې مې لیکلي دي او دلته ما ډاینامیکلی نه بلکې مو سټیټیکلی یو انټیجر ټایپ ویریبل اخسته و ما سټیټیک انیشلایز کړی که تاسو غواړو چې دا ډاینامیک شي دلته به زه شي او کوم سیمی کولن او کولن باندې ما په ډبل فارورډ سلیش باندې دا ما کمنټ کړلو دلته به ولیکم چې انټر کا اني ډے او هغه ډے لپاره به موږ سره شي 1 2 3 به دلته به ولیکم 1 2 3 ډیش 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 داسې ما سره کومه پورې څومره فار ایگزامپل 7 پورې دا ډیز پکې انټر کا دغه نه بعد به زه دلته چې کوم په سیمی کولن باندې به دا سټیټمنټ ټرمینیټ کم او په سی ان باندې په دا ډے ویریبل کې ډیټا انپوټ کم زه به راشم دوزه نه پروګرام به کمپایل کم اوس په رن ټایم باندې چې زه 1 انټر کم نو ما سره به چې ورکوي منډه به ورکوي چې 2 انټر کم ټیوزډے اټ مین چې موږ سټیټیکلی دا منډه ورې سیټ کړل چې دا فرست ورځ ده لکه دا ویک فرست ورکینګ ډے ده که تاسو مطلب دلته منډه نه فرایډے نه د ویک سٹارټ اخلو نو تاسو دلته چې لیکلی شو 1 ته فرایډے لیکلی شو بهرحال مونږ فلحال شي کړله چې فرست ډے مونږ سره ریپرزینټ کوي منډه زه به راشم دا پروګرام دوزه نه به کمپایل کم کمپایلیشن کې که څه مسله پکې وي یا به وښیي که مکې نه وي ایگزیکیوټیبل کوډ له به لاړ شي دوزه نه به زه دا پروګرام رن کم دلته چې کا انټر کا اني ډے دی 1 نه واخله تر 7 پورې فار ایگزامپل ما 6 انټر کړلو چې انټر مو کړلو نو په 6 باندې موږ سره چې دی په 6 باندې سچ ډے دلته به زه په کوډ کې وکسم فرست سره و دا ویلیو اصل کې په ډے کې دا ویلیو راغله چې کومه موږ انټر کړله دا یې کمپیر کړله په دغه کیس سره دغه کیس کې 1 دی او دلته شی او 6 او 1 او 6 نه میچ نشول دا کوډ بای پاس شو دغه نیکسټ راغلو
یا پسې دا نیکسټ لاړو هغه پورې بچی چې کومه پورې موږ سره دا یا میچ شوی نه وي یا ډیفالټ نه وي تللی نو په 6 باندې دا میچ شو چې په 6 باندې میچ شو چې په 6 کې نه کوم کوډ دی دا کوډ ایگزیکیوټ شولو او دغه نه بعد ډایرکټ بریک شولو چې بریک شولو موږ سره بیا کنټرول د بلاک نه بهر ووتو او یغه نه بعد موږ سره کوم مطلب د اوټپوټ ته که فور ایگزامپل دلته ز ولا 8 دلته موږ سره اوس ویلیو څومره دی 7 پورې دی مولا رن کړلو دلته مولا ویلیو 6 ورکړه دلته مولا ویلیو 8 ورکړه چې انټر مکړل نو دا موږ سره 6 شولو ان ویلیو چې کوم ډیفالټ ته نو موږ سره ملټیپل کیسز لکه پهله موږ د دریو کیسز ولا وکړو دا موږ سره 6 شو د 7 مختلف کیسز د مختلف د کوم د ویک ډے دغه لپاره موږ جوړ کړلو خو یو بل پروګرامینګ ایگزامپل کې دا نه مخکې که تاسو خیال وکړو موږ په نمبرز باندې وکړلو اوس دلته زه دا ډاینامیکال ان شم مو چې کړه پهله اگزامپل په شي باندې کړه ګوره په سویچ بلاک کې دنه مو سره مختلف قسم اپریشن دي اپریشن په شي باندې کیږي په اپریټر باندې وکیږي اوس پهله اپریشن چې شي ایډیشن دی په شي باندې په دغه دوه ویلیو باندې بیا چې شي بیا سبټریکشن دی بیا موږ سره ملټیپلیکیشن دی بیا ډیویژن دی چې په دغه ځای کې په د سنگل کوډ کې کوم قسم کریکټر ورکام کوم قسم اپریټر ورکام او ما اپریشن بکیږي موږ سټیټیکلی په اپریټر کې شي ورکړی سټیریک ورکړی سټیریک د پلس سره کمپیر شو میچ نشو دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ نشو ا دغه سره کمپیریزن وکړلو دلته ایگزیکیوټ نشولو دلته کمپیریزن وکړو دلته موږ سره چې شو میچ شو چې میچ شو نو دغه دوه ویلیو به ملټیپلیکیشن وکي ګوره وی که سیواله د سټیټیک ډیر ته ډاینامیک باندې مخوم فور ایگزامپل دغه نه مو کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد مچ کړلو دا پروګرام مرن کړو چرن مکړلو نو دا 5 او 10 موږ سره په یو کې شي دی په a کې موږ سره 10 او په د بل کې موږ سره 5 د نو 5 او 10 ملټیپلای شي شي تر درمي موږ سره درمي 50 مين چې دا موږ سره کار وکړو اوس د غوړم چې دا اپریټر چې کوم دی زه د ډاینامیکم څنګه ډاینامیکم دلته مو ولیکلو چې سی اوټ کې مو ولیکل چې انټر any operator به زه په شي کې په بریکټ کې د نن به ولیکم چې مو سره پلس یا ماینس یا ملټیپلیکیشن یا ځکه چې موږ چې د شي امپلیمنټیشن کړی دی یا ډیویژن په دوه کې چې یو یو اپریټر انټر کا د کیبورډ نه زبر راشم دلته به چې کوم سی ان په سی ان باندې به چې وشي په دا اپ چې کوم ویریبل دی په دغه کې به اپریټر انټر شي دغه ځنه مو اوس دا به مو سره په ډاینامیک پرنټ ټایم باندې دا اپریټر اخلي او هغه اپریټر په بیس باندې به چې کیږي اپریشن بکیږي مطلب هغه سټیټمنټ ایگزیکیوشن بکیږي چې کوم قسم اپریټر بکی مونږ ویر کړلو دلته راغلم دغه ځنه مرن کړلو چرن مکړلو مو تی څو اپریټر ویر کړ فور ایگزامپل دغه ځنه مو شیر کړو پلس مو ویر کړلو تاسو تخکاری په دغه کې دغه ځنه مو انټر کړو چې انټر مکړو چې وشولو دا ایډیشن اپریشن وشولو دا سې دلته مو دا ویلیو سټیټیک دا خستی که تاسو وګورئ دام ډاینامیکاله شو په ډبل سی ان باندې فور ایگزامپل دلته مو شیک کړلو دلته مو ای بي د دوی ویلیو واخسته دغه نه بعد به زه دوزه کې چې ولیکم سی اوټ سټیټمنټ به ولیکم سی اوټ سټیټمنټ کې به ولیکم چې انټر اني ټو پوزټیو انټیجر نمبر او په سی ان باندې به زه چې کوم په a کې او په b کې دوی ویلیو به واخلم را بشم دلته به چې کوم کمپایل مکړلو ریکمپایل مکړلو دغه نه بعد به زه دا رن کم چې شی وکړه دوی پازیټیو ویلیو ورکړه فور ایگزامپل مو شی ورکړله یو م 10 ورکړله بل م 10 ورکړله دوی پازیټیو شولې انټر مکړلو اوس هیڅ اني اپریټر ورکړه مو چې شی وکړو ملټیپلیکیشن مو ورکړلو ملټیپلای مکړلو نو 10 ملټیپلای بای 10 نه شی شولو دغه نه موږ سره راغلو د ملټیپلیکیشن نو موږ سره په د اپریټر کې پرن ټایم باندې چې موږ کوم اپریټر وکړو چې د دغه ټایپ کریکټر دی نو کریکټر بای ډیفالت په سنگل کوډ کې موږ سره چې کیږي د انکوډ کیږي نو په سنگل کوډ کې انکوډ شوی دی چې د کوم کریکټر ز انټر کم دا بدل ته کمپیریزن وکي خوس کې دغه نه علاوه یو کریکټر ورکم فور ایگزامپل مو رن کړلو مو ورکړلو چې 10 او 10 او انټر مکړلو او دلته مو چې وکړلو مو ایکوال ورکړلو دا اوس نشته دلته انټر مکړو چې انټر مکړلو نو مو سره به د اپریشن نه کیږي ځکه چې اپریشن په هغه اپریټر کیږي چې کوم دلته مو خالي چې دا دغه کې اپریټر ورکا او په دغه رینج کې موږ سره دا اپریټر نشته چې نشته نو دا موږ ډیفاین کړی نه ډیفاین کړی نه نو موږ سره دلته د اپریشن نه کیږي دا موږ سره یو انویلډ اپریشن دی نو دا موږ سره په مختلفو یو دریو ایگزامپل باندې موږ د اپریټر او د کانستنت مطلب موږ سره کریکټر کانستنت چې کوم موږ سره نیومریک کانستنت دی په هغه باندې د سویچ سټیټمنټ یوز وکړلو دا به بند کو بیا شروع کو